Deci aperi al satane fa alin waiche de narei tauduhi ke dai shi de ziato tabi a fatuno la mel wagrzi. Au ke dai shi che narei au de narei har wagri ta yau tahdid raman stakri. Assalamu alaikum. Us pa islami narei ke de aperi al satane yau gorzang ta stargo kigi. Au musulmanan pa de aqida di che de islam au de aperi al de satane tarmans de nazar hits cum ikhtilaf maujud na dai. De aperi al satane yau tan faal محمود آکف د هغه مسلمانو 200 کسیزه آیات غړی و چې په دې ورستیو کې په اندونیزیا کې د چاپیریال ساتنې په یو کانفرنس کې ګډون درلود. ځکه چې موږ ټول پر دې ځمکه اوسېږو، د اقلیم بدلون پر امریکایانو تاثیر کوي، هغه دلته په اندونیزیا کې پر مسلمانانو تاثیر کوي، هغه په مصر تاثیر کوي، هغه د افریقا، آسیا او د هر ځای پر مسلمانانو اغیزه کوي. د اقلیم پیژندنې ماهرین او د چاپیریال ساتنې فعال خلک وایي چې د فوسیلو سیزل د نړۍ له تودوخې سره مرسته کوي. د چاپیریال ساتنې ادارې خپل پام زیاتره په غربي نړۍ کې د بدلون لپاره پر تبلیغاتو ګرځولی، خو هغوی وایي چې اکثره اسلامي هیوادونه د کارخانو او نقلیه وسایطو څخه د تولید کیدونکو غازاتو د مخنیوي لپاره ډیر کم کار کړی او د طبیعي منابعو د لمنځه وړلو مخنیوی یې نه دی کړی، لکه په اندونیزیا کې د ځنګلونو له منځه وړل. آکف وایي چې مسلمان چاپیریال ساتونکي غواړي دغه پیغام ته په پراخه توګه وده ورکړي. د همدې کار لپاره هغوی غواړي چې د گرین حج یا د چاپیریال دوسته حج یو پروګرام په لاره واچوي چې موخه یې د نړۍ د تودوخې په اکله د خلکو د پام جلبول دی. قرآن کریم د ژوند یو رهنما دی. په ډېرو مواردو کې د چاپیریال او چاپیریال ساتنې په هکله په کې ذکر شوی. هغوی دا پلان هم لري تر څو چاپیریال دوسته جمعتونه غوره کړي او داسې قرآن شریفونه چاپ ته ورسوي چې پاڼې یې د تلپاتو ځنګلونو څخه جوړ شوي وي. چاپیریال پیژندونکی محمد سمبرنګ وایي چې د ساینس پوهانو په نظر د مذهب او د چاپیریال د ستونزو ترمنځ کوم اختلاف نشته. دا په اثبات رسیدلی چې د دواړو ترمنځ کومه ستونزه نشته، هغه د یو بل لازم او ملزوم دی او دا د لاس ورکولو په څیر دی. هغه وایي چې په اسلامي ټولنو کې د چاپیریال ساتنې د غورځنګ پیلیدل د اقلیم د بدلون په هکله د نړیوال نظر د تقویه کولو لپاره یو مهم او اساسي ګام دی. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.